افغانستان هغه هیواد چې تر اوسه د پولیو یا ګذر ناروغۍ له اړخه ځورېږي. د عامې روغتیا وزارت په هیواد کې د دې ناروغۍ د له منځه وړلو په موخه ټاکل شوي په ډیری ولایتونو کې د پولیو واکسین د تطبیق نوی کمپاین پیل کړي. د دې وزارت ویان وایي په پیلیدونکي پړاو کې تر 50 کلونو ټیټ عمره 1 میلیونه ماشومان واکسینېږي. د پولیو د واکسین کمپاین چې سبا ورځ به انشاءالله پیل کیږي د هیواد په 26 ولایتونو کې به دغه واکسین پروسه پر مخ ځي. تقریبا 232 ولسوالیو کې به د هغه ماشومان چې د 15 کلو څخه کم عمر لري واکسین تطبیق کیږي. زموږ هدف په دغه کمپاین کې د 1 میلیونه په شاوخوا کې ماشومان ته واکسین تطبیق کول دي. له دې سره هم مهاله د واکسین تطبیق د مرکزونو مسؤلین د پولیو ناروغي خطرناکه بولي او په دې ناروغۍ د ماشومانو لخته کېدو څخه د مخنیوي لپاره د کورنیو همکاري اړینه بولي. پولیو یک مرض حاد ساری کشنده معیب کننده دایمی است که تداوی نداره، ولی با دادن دو قطره به واکسین پولیو حیات طفل ما نجات میتیم. یو شمیر ښاریان هم له کورنیو غواړي چې له هیواد څخه د دې ناروغۍ د له منځه وړلو لپاره د واکسین له ټیمونو سره باید جدي همکاري وکړي. پدر و مادر مسئولیت دارد تا اولاد خود را واکسین بگیرد که طفلشان صحتمند باشند، بلخصوص واکسین پولیو. فعلا اینها نمیفهمند و نمیدانند که ما چی هستند، اما اگر ما غفلت بکنیم، پولیو را تطبیق نکنیم، برشان نرسانیم، در آینده شاید اینها بر ما، اول اینها ما را نمیبخشد، بعد خدا ما را نمیبخشد، چرا که در حق اینها تلفیت آمد و حقشان بجا نمیشود. پس محل که دی پکتیکا و کنر پولیتونو که دی پولیو ناروغی دو مثبت پیش ثبت شویدی. افغانستان او پاکستان په نړۍ کې هغه هیوادونه دي چې لا هم دغه ناروغي پکې موجوده ده.